د خبرونو دوام د ولسی جرګې غړو د غزنی په جغرافیه کې په درو د یوې 15 کلنې نجلۍ د وهلو پیښه غندلې ده. دوی له ولسی جرګې وغوښتل چې د دې پیښې د څېړنې په مخه یو کمیسور وټاکي. د ولسی جرګې یو شمېر غړو د غراس د حکمتیار په مشرۍ د اسلامي ګوند هغه ادعا وغندله چې ویلي وو په کابل کې د سې شنبې ورځې ځانمرګی برید د یوې ښځې لخوا ترسره شوی دی. غزنی په جاغورو یو ولسوالۍ کې د خپلې کورنۍ لخوا د نامشروع اړیکو په تور د یوې 15 کلنې نجلۍ په درو وهل د ولسي جرګې د یو شمېر غړو غبرګون راپارولی دی. دوی وایي د دغه نجلۍ په درو وهل له دیني ارزښتونو سره هېڅ تړاو نه لري او د دیني عالمانو لخوا د هغې په اړه فتوا نه ده ورکړل شوې. قضیه به این شده که در پهلوی ولسوال و به قاضي هر ملا و نیمچه ملا به خود ای اجازه را میده که ای فتوا صادر بکنه، حکم بکنه و یک مشکل حجیب و غریب زیر نام تطبیق شریعت و چیزی هم گفته نمیتونی. این دو کمیسیون مشترکن معلومات دقیق را از اونجا بیارن، در روشنایی معلوماتی که به دست میآید بعدا یک تصمیم گرفته شو و صحبت شو. گاهی وقتا ما صحبت هم میکنیم که شاید واقعیت غیر از د ولسی جرګې یو شمېر غړي د غرض د حکمتیار اسلامي ګوند چې د سې شنبې ورځې ځانمرګې برید مسؤلیت منلی او ادعا یې کړې چې دا برید د یوې ښځې لخوا شوې په کلکه غندي. دوی وایي ځانمرګې بریدونه ډېر د پاکستان لخوا کېږي. فقط خواست ما ایست من هست یک خواهر مسلمان، یک زن مسلمان که دیگه خواهش میکنم که از نام زن افغان، از نام زن مسلمان سوء استفاده نشه و به نام بعضی به پروژه ها استفاده نشه. بر یک افغان مسلمان و برای هر انسان این بسیار بی‌همتی و بی‌غیرتی است که باز وکیل صاحب توجه جرات و صراحت باز بگوی که ما از وجود یک خانم استفاده کردیم و من فکر میکنم این دیگه برای جامعه بشریت دیگه قابل قبول و پذیرش نیست. گروپ ایسای مردمای را که تربیت کرده و برای بدنامی هم گروپ طالب و هم حزب اسلامی این کارا را به خاطر تامین منافع که خودشان تعریف میکنه این کار اجرا میکنه و باعث بدنامی هم گروپ ها میشه. ای کاش که مردمایی که به نام حزب اسلامی همونجا فعالیت دارن و یا به نام طالب مسئولیت همچون جنایات را نگیرد که برای اندی خودشان بسیار قیمت تمام خواهد. لدی وړاندې د پروان ولایت پښینوار ولسوالۍ کې هم یوه ښځه د نامشروع جنسي اړیکو په تور په عام محضر کې وژل شوې وه چې ډېر غبرګونونه یې راپارولي وو. د افغان حاجیانو لومړنۍ ډله نن له کابل څخه د آریانا افغان هوایي شرکت د الوتکې په وسیله سعودي عربستان ته ولېږدل شوه. د آریانا افغان هوایي شرکت مسؤلین وایي چې په دې الوتنه کې 206 تنه افغان زیارت کوونکي د سعودي عربستان جدي ښار ته لېږدول شوي دي. د دغه شرکت مسؤلین وایي چې د وزیرانو شورا د پریکړې له مخې سږ کال د 10,000 افغان زیارت کوونکو له ډلې د 10,000 افغان زیارت کوونکو لېږدول د آریانا افغان هوایي شرکت پر غاړه دي. که افغان دولت او ولس په یوه خوله د سولې لپاره هلې ځلې ونه کړي، د سولې پروسه به هیڅکله هم د پام وړ لاسته راوړنې ونه لري. دا څرګندونې په خوست ولایت کې د شهیدانو د اونۍ په مناسبت جوړه شوې غونډه کې وکړې. همدارس په زابل کې د شهیدانو اونۍ د یوې پراخې غونډې په ترڅ کې ولمانځل شوه. دغه غونډه چې په مرکز قلات کې جوړه شوې وه، د دغه ولایت سلګونو قومي مشرانو او دولتي چارواکو پکې ګډون کړی و. په غونډه کې چارواکو یو ځل بیا پر خلکو غږ وکړ چې د سولې په لاره کې هلې ځلې وکړي. او دا هم اقتصادي خبر. جاپان په افغانستان کې د آبیاری په برخه کې د 130 متوسطو پروژو مالی ملاتړ کوي. دا پروژې به د بلخ، سمنګانو، غور او بغلان په ولایتونو کې د 1,000,000 ډالرو په مرسته عملي شي. په کابل کې د جاپان د سفیر مرستیال وایي چې دا پیسې به د آسیا د پرمختیایي بانک او افغان دولت د بودیجې له لارې په مصرف ولګیږي. د افغانستان د کلیو د پراختیا وزیر وایي چې د دغو پروژو په بشپړېدو به 14,000 هکټاره کرنیزه ځمکه خړوبه شي. این زمان سمنگان و این طرف بلخ و باز بغلان گفتیم که چون ولایت های زراعتی است، انشاءالله در آینده کوشش میکنیم که با نوشتن برنامه ملی انکشاف منابع آب و سیستم های آبیاری بتانیم که باز تمام افغانستان زیر پوش بگیریم. د کرکټ د نړیوال شلووریز کپ یا ټی 20 ورلد کپ په دوهمه ورځ نن د
دنکن فلکچر تر روزنه لاندې د هندستان لوبډله د ځوان او پیاوړي افغان لوبډله خلاف رسمي سیالي پیل کړه. دا سیالي د کابل پر وخت شاوخوا شپږ بجې پیل شوې. له دې سره وروسته به د میکي آرتر تر روزنې لاندې د استرالیا کرکټ ملي لوبډله د ایرلند خلاف د سیالۍ ډګر ته وځي. د هند ملي لوبډلې کپتان مهندر سنگ ویلي دوی د هالنډ او افغانستان په څیر د نویو ټوکېدلو لوبډلو پر وړاندې سیالۍ اسانه نه بولي او لوبغاړي باید په نننۍ سیالۍ کې د افغان ځوانانو پر وړاندې ویښ اوسي. دواړه سیالۍ نن د سریلانکا په کولمبو پریماداسا کرکټ لوبغالي کې ترسره کیږي. د یادولو ده چې دا دوهم ځل دی چې افغانستان په دې سیالیو کې ګډون کوي. د افغانستان د کرکټ بورډ اجرایي رئیس ډاکټر حامد شینواری چې له ملي لوبډلې سره په سریلانکا کې ملتیا کوي له آریانا ټلویزیون سره په ټلیفوني اړیکه کې پر ملي لوبډلې ډاډ څرګند کړ او له هیوادوالو څخه یې د دعا د طالب کېدو تر څنګ هیله مندتیا وښوده چې بریا به د ملي لوبډلې په برخه وي. دا په داسې حال کې ده چې هندوستان د کرکټ په تاریخ کې روښانه نوم لري او دوه ځلې د 500 وریزو سیالیو نړیواله اتلولي هم ترلاسه کړې ده. دا سیالۍ چې پرون پیل شوې لومړنۍ سیالۍ د کوربه هیواد او زیمبابوې ترمنځ ترسره شوه چې د 50 منډو په توپیر د سریلانکا په ګټه تمام شوه. نن د کابل په غازي لوبغالي کې د سایکل کبډي ټاکنیزې سیالۍ پیل شوې. دا سیالۍ چې څلور ورځې به دوام وکړي د پلازمېنې په ګډون د افغانستان له لسو ولایتونو څخه په کې لس ورزشکارانو برخه اخیستې ده. د چارواکو په وینا د دې سیالیو په پایله کې به 240 غوره څیرې ملي لوبډلې ته وبلل شي او له هغه وروسته به د یو لړ ازموینو په ترڅ کې لس غوره ورزشکاران د ملي لوبډلې غړیتوب ترلاسه کړي. ټاکل شوې چې د افغانستان ملي لوبډله درې اونۍ وروسته د سایکل کبډي په هغو سیالیو کې برخه واخلي چې د ګاونډي هیواد په لاهور کې ترسره کیږي. درنو لګونکو سپورټي خبرونه مو هم دومره. د هوا حالات عادله شیرزی در وړاندې کوي. منندوی آرینا تلویزیون درانو لیدونکو سلام. تاسو ته د خپل ټولو همکارانو په مننې سره چې د دې محل خبرونه یې تاسو ته وړاندې کړل. په پای کې پام وکړئ د هوا د حالاتو وړاندوینې ته چې د سانتي ګرید په کچه اټکل شوي دي. سبا به په کابل کې آسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 28، ټیټه 14. هرات کې هم سبا آسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 11، ټیټه 12. مزار شریف هم دراز آسمان شین ده، تودوخې لوړه درجه 14، ټیټه 13. جلال آباد هم آسمان شین ده، تودوخې لوړه درجه 33، ټیټه 14. او پای کې قندهار هم آسمان شین ده، تودوخې لوړه درجه 33، ټیټه 14 درجه د سانتي ګرید په کچه اټکل شوی ده. لمرتیا مو مننه، شپه مو په خیر. په خبري سېدو کې له خپلو همکارانو څخه به مننه. دا مهاله خبرې سره چې په همدې ځای پای ته رسېږي. تر بیا مو انا مال، شپه مو